ګدې څنګه او دوسرا جگہ دے پزیمن کے دا سوال جنوں دے پار اللہ حد بہتر دے او کنا دا منز کی جگہ مکان دا کنا استری کی دا بہتر خبر خدا چلا حد وی لحد تشتے وی لگی کو جڑا کم ممکن دا تشے لحد وی قبر دے او کنا استرو بیا پ کے سائٹ دا جگہ دے زیو کن یخت لحد وی لگی کو بہتر دا دے او جگہ دا منز کی کان دا کنا استری کی دا بہتر نہ خدا بعض از مکو کو وجہ باند بعض از مکی خراب بدل وی نو یغی وجہ سما اجازت ورکے بہتر دا چلا حد کو نستلیش علامہ سلام ان شاء الله چ پویو چ بہتر کمی لحد بہتر دا ولا بل اجازت علماء د اسمو کو وجنا ورکی چ اسما کا خراب ہے لحد بگی نشی کنستلی نبی اجازت ورکی بہتر نہ ہے او مڑے وچ سنگا کدی نکورا بازے خلق مڑی بگی دس نیخ کی دی او مخ ولا کے بلے طرف تا خالی واڑے دا نہ بہتر طریقہ بہتر طریقہ دادا چ دا مڑے بیخی دس اڑخ بانے سملا وچ اڑخ چ کنے مخ کا بے طرف تا برابر شی او مخ چې کوم د مخکبل طرف باندې برابر شي مخکبل دې له خدای اشاره ځکه کوم صرف تاسو په یوه پر نور مخکبل سم دی له مخکبل طرف ته ولا اړخم واړوي او مخ ولا مخکبل طرف ته دا نه چې نیغ نیغ د څمره ولا خالي مخ ولا سي واړي دا طریقه نه